لکه څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د انګلیش سپیکینګ کورس پیل کړی دی تر اوسه پورې موږ 6 کلاسز اخیستي دي که چیرته تاسو نوي یاست نو لومړی لاړ شئ هغه درسونه وګورئ ترڅو دا درس درته ښه خوندور شي. موږ په تیرو درسونو کې ډېرې اهم او ضروري جملې زده کړي دي او ډېرې طریقې مو زده کړي دي چې کله یو کس غواړي خپل د انګلیش سپیکینګ سکل قوي کړي هغه باید کوم کارونه وکړي او کوم کارونه ونه کړي. نو لومړی لاړ شئ هغه ویډیوګانې وګورئ او بیا دا ترڅو دا درس درته ډېر خوندور او اسانه شي. او نن په دې سبق کې به موږ external parts of human body and internal parts of human body نمونه زده کوو. یعنی د انسان د بدن بهرني د غړو نمونه او د انسان د بدن د داخلي د غړو نمونه به موږ مکمل نن په همدې ویډیو کې زده کوو. نو تر اضافه خبرو تیریږو راځو درس ته. یو ځل بیا ښه راغلاست. موږ به لومړی external parts of human body د انسان د بدن بهرني غړو نومونه به موږ لومړی زده کوو او د هغې وروسته به موږ internal parts of human body زده کوو. نو اوس راځئ چې پیل یې کړو. لومړی زموږ سره په انګلیسي کې سر ته څه وایي؟ head سر. head means سر. forehead means تندی ټنډه. په انګلیسي کې تندیه ټنډې ته forehead وایي forehead. hair ویښته. eye سترګه. eyebrow وریځې. په انګلیسي کې وریځې ته یعنی د سترګو ته پاسه چې کوم ویښتان دي دې ته په انګلیسي کې eyebrow وایي. سمه ده؟ ورپسې لغات eyelash باڼه. انګلیسي کې باڼو ته eyelash وایي. په انګلیسي کې سترغلو ته څه وایي؟ په انګلیسي کې سترغلو ته eyelid. ورپسې eyeball د سترګې ګاډې ته په انګلیسي کې eyeball وایي. iris زنبق. په سترګه کې چې کوم دغه توره کړی ښکاري دې ته زنبق وایي iris. سمه ده؟ په انګلیسي کې دې ته iris وایي. pupil د سترګې کسي ته په انګلیسي کې pupil وایي. اکثره خلک دا پپل تلفظ کوي خو دا پپل نه تلفظ کیږي. د دې صحیح تلفظ pupil right. د سترګې کسي ته په انګلیسي کې pupil. nose پوزه. nostril د پزې سوری. د پزې تیر ته په انګلیسي کې څه وایي؟ bridge of a nose د پزې تیر ته په انګلیسي کې bridge of a nose right. ear غوږ. earlobe د غوږ نرمۍ. په انګلیسي کې غوږ نرمۍ ته د غوږ لاندې چې کومه غوښه ده دې ته په انګلیسي کې earlobe وایي. eardrum د غوږ پرده. face مخ. ورپسې cheek په پښتو کې معنا غمبوري یا اننګي چې ورته وایي cheek. dimple نو ډیمپل په انګلیسي کې د مخ یا زنې کوک. په مخ یا زنه کې چې کوم کړوندی دی هغې ته په انګلیسي کې ډیمپل وایي. sideburns خطونو ته وایي. د ویښتانو خطونه د غوږ سر چې کوم ویښتان دي دې ته خطونه وایي او په انګلیسي کې دې ته sideburns وایي. mouth په انګلیسي کې خولې ته وایي. په انګلیسي کې خولې ته mouth وایي او دا ډېر عام لفظ هم دی او ډېر خلکو زده هم دی. ورپسې lips شونډې. په انګلیسي کې شونډو ته lips وایي. ورپسې زموږ سره mustache په انګلیسي کې بریتو ته mustache وایي او دا ډېرو خلکو ته ورځي هم نه خو بس تاسو اوس زده کړل چې په انګلیسي کې بریتو ته mustache وایي. beard ګیره. په انګلیسي کې ګیرې ته beard right. chin زنه. د خولې لاندې چې کوم غوښه ده دې ته په انګلیسي کې chin وایي. neck وایي غاړې ته. neck means غاړه. nape څټ. shoulder اوږه یاولی. shoulder means اوږه یاولی. په انګلیسي کې اوږه یاولي ته shoulder وایي. arm مټ ته وایي. arm means مټ. armpit تخرګ. په انګلیسي کې تخرګ ته armpit وایي او مټ ته په انګلیسي کې arm وایي. ورپسې word elbow وایي څنګل ته.
Elbow means څنګل. په انګلیسي کې څنګل ته elbow وایي. ELBOW elbow. Forearm. Forearm mean leg. Forearm leg. Hand. Hand. Hand وایي لاس ته. وخت مو زده کړل چې مټ ته په انګلیسي کې arm وایي، اوږو ته په انګلیسي کې shoulder وایي. اوس لاس ته په انګلیسي کې hand وایي. hand. palm. palm ورغه وایي. palm means ورغه وایي. thumb. thumb غټه ګوته. په انګلیسي کې غټې ګوتې ته د لاس چې کومه غټه ګوته ده دې ته په انګلیسي کې thumb وایي. index finger. index finger د شهادت ګوته. middle finger. middle finger د منځ ګوته. ring finger. ring finger د ګوتمې ګوته. او little finger. little finger کچه ګوته. د لاس کومه وړه ګوته چې ده دې ته په انګلیسي کې little finger وایي. nail. nail نوک په انګلیسي کې نوک ته nail وایي. knuckle. knuckle knuckle وایي د ګوتې بند ته. په انګلیسي کې د ګوتې بند ته knuckle وایي. په دې ورډ کې لومړی کا دا خاموشه ده، دا نه تلفظ کیږي. knuckle right د دې صحیح تلفظ knuckle. او knuckle وایي د ګوتې بند ته. cuticle. cuticle cuticle وایي د ګوتې وری. په انګلیسي کې د ګوتې وریو ته cuticle وایي. ورپسې back. back ملا یا شا. په انګلیسي کې ملا یا شا ته back وایي. back. small of the back. small of the back نری ملا. په انګلیسي کې ملا ته back وایي او نری ملا ته په انګلیسي کې small of the back right. chest. chest chest وایي سینې ته. په انګلیسي کې سینې ته chest وایي. breast. breast breast په انګلیسي کې په سکرین باندې چې تاسو ته کوم لفظ ښکاري همدی مطلب دی په پښتو کې breast. nipple. nipple stomach. stomach abdomen. abdomen stomach معدې ته هم وایي. stomach means معده. ورپسې لفظ زموږ سره او اکثره خلک دا پوښتنه له تاسو څخه کوي او په دې پوښتنه کې تاسو خلک راګیروي او ډېر هم نه او ډېر خلک د دې لغات پوښتنه کوي چې په انګلیسي کې د نامه غوټۍ ته څه وایي. په انګلیسي کې نامه غوټۍ ته موږ belly button وایي. belly button. belly button په انګلیسي کې نامه غوټۍ ته وایي. سمه ده؟ نو تاسو اوس زده کړل چې په انګلیسي کې نامه غوټۍ ته څه وایي. belly button. hip. hip hip means بډک. بډک بډک. thigh. thigh thigh ورون یا ادوم ته وایي. په انګلیسي کې ورون یا ادوم ته thigh وایي. knee. knee زنګون. ankle. angle خنګري ته وایي. په انګلیسي کې خنګري ته angle. angle right. hell. hell پونده. په انګلیسي کې پوندې ته hell وایي. hell. sole. sole د پښې تلي ته په انګلیسي کې sole. skin. skin skin وایي څرمن یا پوستکي ته او اخري لفظ زموږ سره skull. skull وایي ککرۍ ته. په انګلیسي کې ککرۍ ته skull وایي. نو دا وایي زموږ سره external parts of human body د انسان د بدن بهرني غړو نومونه. اوس راځو internal parts of human body ته. heart. heart وایي زړه ته. heart او کله چې heart او د سره موږ اټیک یو ځای کړو نو بیا heart اټیک شو د زړه حمله. heart attack زړه حملې ته وایي او heart زړه ته وایي. liver. liver liver ځیګر ته وایي. liver ځیګر ته وایي. وخته موږ د بدن بهرني غړو نومونه زده کړل. اوس د بدن داخلي غړي نومونه دي. liver وایي ځیګر ته او تاسو ته بهتره پته ده چې ځیګر د بدن داخلي غړی دی. lung. lung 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 وایي سږو ته. په انګلیسي کې سږو ته lung وایي. spleen. spleen spleen وایي توري ته. په بدن کې چې کوم داخلي غړی دی spleen توری. په انګلیسي کې توري ته spleen وایي. spleen. stomach. stomach معده. په انګلیسي کې معدې ته stomach وایي. stomach او دې سره چې موږ کله ACH یو ځای کړو یعنې ایک stomach ache نو بیا د معدې درد ترې راځي یا د ګېډې درد هم ترې جوړیږي. stomach. اوس راځو په انګلیسي کې غټو کلمو ته څه وایي او وړو کلمو ته په انګلیسي کې څه وایي. په انګلیسي کې غټو کلمو ته large intestines وایي. large intestines په انګلیسي کې غټو کلمو ته وایي او وړو کلمو ته په انګلیسي کې small intestines. small intestines وړو کلمو ته په انګلیسي کې وایي. gall bladder. gall bladder په انګلیسي کې تریخي ته gall bladder وایي. په انګلیسي کې مثانې ته bladder. bladder right. uterus. uterus رحم.
uterus means رحم. bone هډوکی په انګلیسي کې هډوکي ته bone. vein په انګلیسي کې رګ یا ورید ته وایي. vein right. artery شریان. artery means شریان. tendon پلا په انګلیسي کې پلې ته tendon وایي. لکه په لاس کې څومره پلې دي په پښو کې دې ته په انګلیسي کې tendon وایي. tendon. نو موږ زده کړل چې انګلیسي کې پلې ته tendon وایي. اوس غزلې ته په انګلیسي کې څه وایي؟ muscle په انګلیسي کې غزلې ته وایي. سمه ده. brain ماغزه. اوس موږ دا زده کوو چې په انګلیسي کې شمزیو ته څه وایي؟ backbone په انګلیسي کې شمزیو ته وایي. شمزی ته په انګلیسي کې backbone. joints بندونو ته وایي. د لاس بندونه، د پښو بندونه، چې په بدن کې هر څومره بندونه دي دې ته په انګلیسي کې joints وایي. joints بندونه. blood په انګلیسي کې وینې ته وایي. وینې ته په انګلیسي کې بلډ وایي. او دې سره تاسو هر ځای کې مخ کېدلی شئ. ډېر یو ضروري لغات دی چې باید زده کړئ. د دې سپیل، د دې تلفظ باید تاسو زده وي. بلډ. سیل حجره په انګلیسي کې حجرې ته سیل وایي. اپینډکس وایي اپنډکس ته. یعنی په بدن کې کومه داخلي غړی چې کوم دی یعنی یو کلمه ده هغې ته په انګلیسي کې اپنډکس. او اخیری لغات چې زموږ سره دی هغه دی جا.